د امریکا په مشرۍ لسګونه هیوادونو 22 کاله وړاندې له ترهګرۍ سره د مبارزې او د افغانستان د بیا رغونې په پلمه په دې هیواد تیری وکړ. شل کاله یې جګړه جاري وساتله او په میلیاردونو ډالر یې د اقتصادي پروژو او امنیت ټینګښت تر څنګ په بېلابېلو برخو کې مصرف کړل. استاد د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا ځانګړې ادارې یا سیګار ویلي چې امریکا د افغانستان د زیرمو ارزښت 1 ټریلیون ډالر اټکل کړی و، چې د پخواني افغان حکومت د ځان بسینې لپاره پرې نږدې 1 میلیارد ډالر پانګونه هم وشوه. امریکا اټکل کړی چې افغانستان د 1 ټریلیون ډالرو په ارزښت کاني زیرمې لري، چې د افغان حکومت لپاره د احتمالي پام وړ عوایدو د تولید او د افغانستان د اقتصادي پراختیا د ملاتړ لپاره کارول کیدای شي. امریکا په دې موخه د افغانستان پخوانی حکومت د مالی ملاتړ او اقتصادي ودې لپاره 2004 زیږدیز کال کې د افغانستان د استخراجي صنعت د پراختیا لپاره پانګونه وکړه، چې په 2020 کال د دسمبر میاشتې تر 13 نیټې د کانو د استخراج برخه کې نږدې 928.6 میلیونه ډالر تمویل کړي دي. سیګار خپل راپور کې ویلي چې امریکا د افغانستان د کانونو ویستلو لپاره ځانګړې بودیجه ټاکلې وه او د 1 لسو کلونو پر له پسې هڅو سربیره له ګڼو ستونزو سره مخ و او هسې پرمختګ یې ونه کړ لکه څرنګه یې چې اړتیا لیدل کېده. د سیګار راپور کې فساد، د زیربناو نشتون، ناامني او ګڼ نور کورني لاملونه د دې پروګرامونو د ټکنه کېدو سبب یاد شوي دي. امریکا د افغانستان د استخراجي صنعت د ودې لپاره بودیجه ځانګړې کړې وه او پروګرامونه یې پلي کړي دي، خو له 1 لسو کلونو څخه د زیاتو کلونو او د 1000000000 ډالرو په پانګونې سره د متحده ایالاتو هڅې ناکامې شوې او د پام وړ پرمختګ یې نه درلود. له 2015 راهیسې سیګار د دې برخې د نیمګړتیا او ننګونو په تړاو ګڼ راپورونه ورکړي، چې د پرمختګ د مخنیوي عمده لاملونه شپږ وو. لومړی دا چې د کانو د پالیسۍ او مقرراتو په سمون کې د افغانستان ناتواني وه، دویم د افغان چارواکو په مقرر ډول بدلیدل، دریم فساد او په کوچنۍ کچه کان کیندنې عملیات وو، څلورم د استخراجي صنعت د شفافیت نوښت څخه د افغانستان لریوالی، پنځم د زیربنا نشتوالی او اخري هم نامني و چې دا پروګرامونه یې ټکنې کړي وو. د امریکا د شل کلن ماموریت او جمهوریت په وخت کې په میلیاردونو ډالر په ګڼو نومونو هایف مایل شول، خو تر ننه کوم چا پوښتنه ونه کړه. سیګار د کورني فساد او نامنۍ تر څنګ د قانونو د ویستلو پروژې ناکامي د مسؤول امریکایي ادارو ناغېړي او بېغوري یاده کړې. سیګار ویلي چې د USAID په ګډون نورو ادارو له دې چارې سم نظارت نه دی کړی او له همدې امله یې چارې ناکامې شوي دي. د متحده ایالاتو حکومت په 2013 کال کې د افغانستان د استخراجي صنعت د پراختیا لپاره خپلې وروستۍ هڅې پیل کړې. USAID، USGS او CLDP د افغانستان د استخراجي صنعت د ظرفیت لوړولو لپاره دوه پروګرامونه هم پیل کړل او له پخواني افغان حکومت سره یې مرسته وکړه چې د ځان بسیاینې او بهرنۍ پانګونې لپاره زړه ښه کړي. سیګار موندلی چې د متحده ایالاتو دغه ادارو په خپلو هڅو کې پرمختګ درلود، خو د پروګرامونو اړین نظارت یې نه دی کړی، نو له همدې امله دا پروګرامونه خپلو موخو ته نه دي رسیدلي. د بهرنیو هیوادونو لخوا د لګول شوو پیسو دا یوه بېلګه ده چې یوازې د کانونو د ویستلو لپاره یې نږدې 1 میلیارد ډالر مصرف کړي. د دې تر څنګ هغوی په میلیاردونو ډالر د تخنیکي نیمګړتیاوو د له منځه وړلو، اقتصادي بیا رغونې، پاو جوړولو په نوم افغانستان ته راوړي چې ډیری جګړه کې مصرف شوي، خو هېڅ داسې ځانګړې پروژه نه ده پرې بشپړه شوې چې نن یا راتلونکي کې افغانان ترې ګټه واخلي.